Bismillahirrahmanirrahim. Mung sara second number disease chikam de mung sara de diphtheria. Diphtheria chikam de da mung sara the throat yo infection de yo bacteria de wuji ki yo padi kidi chelu shikana padi throat ki pamarai ki chikam de bacteria de debris de wuji the white blood cell de wuji the tools de wuji chikam de yo grayish and membrane da wuji ki jolshi. نو په ډپټیریا کې چې کوم دی کنه دغه ممبرین جوړ شي اکثر په دې ایر وی باندې راشي سا مثلا پکې راځي شو دا د نزل کیویټي پورې هم چې کوم دی دا راځي کنه دا گریش ممبرین جوړ کړي او دې ډیزیز ته موږ وایو ډپټیریا وایو. اوس دا وایو چې په دې کې څه کیږي شو موږ سره کنه ډپټیریا راځي ډپټیریا چې کوم دی دا څه شي نو ډپټیریا acute bacterial infection د څه شو upper respiratory tract کې مطلب په throat کې کیږي شو nose کو larynx کې characterized by formation of grayish membrane in the throat دا خبره ما وکړه. causative agent به یاد ساتي د دې چې کوم بکټیریا د کوم بکټیریا د وایي چې دا کاز کیږي هغه دی Corynebacterium diphtheria څه شو د دې د وایي چې کوم دی دا کاز کیږي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کنه دا یادې دا چې کوم د گریش ممبرین دی کوم چې په ډپټیریا د ډپټیریا پیچ وایي څه شو دا د پیچز پکې چې کوم دی دا جوړ شوی دا گریش ممبرین دی دا ټنګ دی د دې نشاته چې کوم دی دا جوړ شوی دی ته وایي ډپټیریا. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کنه د دې انکیوبیشن پیریډ د انکیوبیشن پیریډ دی ته وایي کنه هغه ټایم په کوم کې په کوم کې د بکټیریا انټر شي ایکسپوز شي وته او کوم ټایم پورې د دې سمپټمز ښکاره شوي ني لکه پټ چې کوم دا ټایم دی پټ ټایم چې کوم دی دې ټایم ته موږ وایو انکیوبیشن پیریډ مطلب چې په 2 نه والا 5 ډیز پورې دا خپل سمپټمز چې کوم دی دا ښیي صحیح شو نو دا انکیوبیشن پیریډ دی. ریزروای هغې ته وایي چې دا بکټیریا په کوم ځای کې اوسېږي نو چې کوم انفیکټډ مین دی دا د هغې دپاره ریزرویر دی په انفیکټډ مین کې چې کوم دی اوسي. سورسز څه دی نو چې کوم نیزو لرنجیل سومم سیکریشن دی په دقه کې دا موجود دی بکټیریا موجود شي. روټ اف انټري څه دی انهیلیشن چې ته ساه اخلي شي دې سره چې کوم دی دا انټري کېږي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی ورکړي دي موډ اف ټرانسمیشن نو ټرانسفر کېږي څنګه په کنټیکټ سره پیشنټ سره چې یو پیشنټ دی هغه سره کنټیکټ کې راشي یا کیریئر چې یو څیز دی یا انفیکټډ فومایټس مطلب چې لوښي موښي دي یا چې کوم دی کلاس دا ټول شیزونه دي ته موږ فومایټ وایو د کوم په ذریعه چې دا بکټیریا یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر کېږي نو داسې قسم سیزونو کې دا ټرانسفر کېږي په کوم ځای کې دی دا په ټول ورلډ کې دی صحیح شو ورلډ وایډ دی دا ډپټیریا دا کامن دی. نیکسټ موږ سره ورکړي دي اپیډیمیالوجي ټرایډز ورکړي داسې فیکټرز ورکړي کنه د کم په ذریعه چې دا ډیر زیات کیږي د ډپټیریا ډیر زیات کیږي صحیح شو نو اپیډیمیالوجي تاسو پیژنئ دا سټډي د چا د ډیزیز سټډي چې ډیزیز به ټرانسفر کیږي څنګه ډیزیز کیږي څنګه دا ټول خبرې د ډیزیز په اړه کې ٹھیک شو. بیا د فرست نمبر چې کوم فیکټر دغه د هاست فیکټر هاست فیکټر کې دا خبره کوي کنه چې کوم ان ویکسینیټډ دي او انډر ویکسینیټډ انډیویژوال دي چاته چې ویکسین کیږي او چاته چې نه دي شوي نو پیپل هو هاف not received the recommended diphtheria vaccine series or have incomplete immunization at higher risk. سمپل خبره چې د ویکسین نه شي هغه ته به چې کوم ډېر مسلې یا ویننګ امیونټي ویننګ امیونټي دې ته وایي کنه چې امیونټي ورو کمی کمزوري کیږي لکه فرض کړئ یو کس دی هغه له ویکسین ورکړی دی صحیح شو خو ډېر ټایم تیر شو یا چې کوم دی د باندې چې کوم دی انفیکشن راغلی پریویس انفیکشن د وایي چې کوم دی د هغه د امیونټي چې کوم دی داسې دا کمزوري شو دی کمزوري چې دا کوم کمزوري کیږي دې ته موږ وایو ویننګ امیونټي ورته وایي صحیح شو نو دلته وایي in some cases immunity acquired through vaccination and previous infection may decreases time سره دا decrease کیږي making individual susceptible to diphtheria نو بیا د diphtheria کیږي صحیح شو نو داسې قسم کسانو ته بکټیریا کیږي. بل فیکټر چې کوم دی کنه نیکسټ چې کوم فیکټر دی هغه دی ایجنټ فیکټر دی ایجنټ فیکټر کې کورنیم بکټیریم ډپټیریا د دې د وجې دا کیږي نو دا یادې کنه وای دا بکټیریم چې کوم دی ریسپانسبل پر ډپټیریا دا یو پوټنټ ټاکسین پیدا کوي او د دې ټاکسین د وجې چې کوم ډپټیریا ټاکسین یو د دې ټاکسین د وجې دا ټول ارسه ډیمیج کوي ټاکسین څه چل کوي سیل او ټیشو چې کوم دی هغه ډیمیج کوي لیډینګ ټو کریکټریسټک سمپټمز او کمپلیکیشن دا پیدا کوي کمپلیکیشن ډیر زیات کمپلیکیشن هارت ته مسلې جوړي لنګز ته جوړي کډنی ته جوړي ډیر ځینې ته چې کوم دی د ټاکسین مسلې جوړي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کنه هغه د انوایرنمنټل فیکټر نو ټرایډ کې موږ یو اولنی فیکټر بیا دویم او دا ورسې تھرد فیکټر دی نو انوایرنمنټ کې چې کوم دی اوس لکه کلوز کنټیکټ وذ د انفیکټډ انډیویژوال سمپل خبره ده چې چاته څوک انفیکټډ دی هغه ته چې کلوز کنټیکټ کې راشي نو دا ډېر په اسانه سپریډ کېږي چې ډراپلیټ په ذریعه سنیزینګ کپینګ دې سیزونو په ذریعه چې کوم دی ډایرکټ کنټیکټ کنټامینیټ ریسپیریټری سیکریشن and materials can transmit the bacteria په اسانه دا ټرانسفر کېږي.
داسې ځای کې اوسېږي چې کوم ځای کې خلک ډېر زیات وي، نو سکول شو، چایلډ کیر سنټر شو، ریفیوجي کیمپ شو، دې ځایونو کې چې کوم دی کلوز پروکزیمیټي یو بل ته خلک ډېر زیات نږدې وي، دې ته وایي چې کوم دی دا ډېر په اسانه ټرانسفر کېږي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه کلینیکل مانیفیسټیشن څه دي؟ کلینیکل مانیفیسټیشن ریسپیریټري ډپتیریا د فرض کړه نو د دې چې کوم دی مړی چې کوم سور ډېر زیات چې کوم دی خوږېږي، ډېر سره شوي څه شو سویر سور تھروټ وي څه شي کمپنیډ بای ډیفیکلټي سوالوینګ څه تېرولی هم نه شي او پینفول سوالوینګ مطلب چې څه خوري نو ډېر په ګران یې خوري څه شو. بیا دی لو ګریډ فیور بیکټیریا انفیکشن دی خامخا نو موډریټ فیور به یې ورسره څه شو لیس دین 101 فارنهایټ یا 38.3 سینټیګریډ دومره فیوري هر ټایم چې کوم دی فیوري. بیا دی میلیز دې ته وایي که نه چې هغه خلکو ته چې کوم دی هسې داسې فیلینګ کېږي چې ما کې زه کمزوری یم او ګرځېدی نه شي بس په زور زور چې ګرځي داسې فیلینګ ته مونږ وایو میلیز ورته وایي څه شي جنرالایزډ ویکنیس فیټیګي پکې فیلینګ اف بینګ انویل آر کامن سمټم دی د دې. بیا دی فارمیشن اف ممبرین نو دی د ټول نه مین چې کوم ساین دی که نه هغه دا دی ګریش ممبرین جوړ شي په ډپتیریا کې دا کېږي څه شو one of the characteristic feature of diphtheria development of thick and grayish membrane in the throat and tonsil the membrane extended nasal passage ته هم دا راځي څه شو nasal congestion کې nasal congestion دې ته وایي چې دا nasal کم پاتوی ده دا بند کی صحیح شو دا بند کی ډیفیکلټي بریتینګ مطلب چې بیا ساناله هم بندې صحیح شو نو بریتینګ هم یې نشي کولی تھرو نوز باندې چې کوم دی بیا نشي کولی ځکه چې بند کړی د ممبرین د وجې دا بند دي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی کیوټینیس ډپتیریا ده. کیوټینیس ډپتیریا دې ته وایي که نه چې اکثر کیوټینیس ډپتیریا کې په سکین باندې لیژن راوځي سکین باندې چې کوم دی سکین باندې لیژن راشي صحیح شو مطلب زخمی شي ټیشوز خراب شي صحیح شو او په دې سکین سره دقه ځایونو باندې هم ورسره چې کوم دی څه شي تھک ګریش ممبرین کله کله چې کوم دی راشي ټیک ده. بیا د ادر فارم دي څه شي دی ریرلی ډپتیریا کین افیکټ آیز نوز او جینیټیلیا دا هم چې کوم دی ریرلی افیکټ کوي. نیکسټ موږ سره دی مینجمنټ دی څه شي د دې اوس مینجمنټ څنګه کوو د ډپتیریا نو د دې لپاره چې کوم دی ګور وایي ارلی ډایګنوزس کریټیکل د ډپتیریا د ټریټمنټ لپاره ارلی ډایګنوزس دا ډېر زیات ضروری دی د دې د ټریټمنټ لپاره زر چې کوم دی دا ډایګنوز کول پکار دي. بیا چې کوم کلینیکل سسپیشن کوم هیلث کیر والا کسان دي شو دوی له پکار چې دوی زر د دې چې کوم دی ټیسټ وکړي ټیسټینګ د دوی وکړي دا معلوم کړي او اپروپریټ انفیکشن کنټرول میجر او د دې لپاره چې څه کوم ضرورت وي نو هغه پوره کړي. په دې لپاره اولنی مینجمنټ څه دی آیسولیشن دی کس چې کوم دی بیل کوم انفیکشن دی او انفیکشن ولې کنټرول کا نو چې څومره دا ځان لې که نه آیسولیټډ وي پراپر وینټیلیشن یې ورته او دته چې کوم دی که نه انفیکشن کنټرول میجر دته سټریکټلی چې کوم د باندې فالو کړی شي شو نو او بل خبردار چې کوم کس ورځي د لخواله چې هغه پرسنل پروټیکټیو اکوپمنټ یوز کوي صحیح ده نو دا ټرانسمیشن به چې کوم دی بیا نه کېږي سمپل خبره ده. ډراپلیټ پریکاشن دا دي که نه چې ماسک به اچوي او هینډ به صفا ساتي صحیح شو او چې کوم ډس انفیکټنټ سرفیس اینډ اکوپمنټ چې څومره دي او کوم څیزونه چې کوم سرفیس استعمالي کړي هغه چې کوم دی هغې دپاره ډس انفیکټنټ استعمالي چې د بیکټیریا یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر نه شي. نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه مینجمنټ کې ورکړي دي ایډمنسټریشن او اف ډپتیریا انټي ټاکسین د دې لپاره چې کوم دی ډپتیریا لپاره انټي ټاکسینز ملاویږي دا انټي ټاکسین چې کوم دی زیاتره چینل دی هارسز نه لي هارسز نه څنګه لي یا چې کوم دی ریکمبیننٹ ډي ان اے ټیکنالوژي په ذریعه چې کوم دی را جوړي هارسز نه داسې لي کنه لکه فرض کړه دا ټاکسین نه دی ډپتیریا ول دا ور انټر کی هارس ته نو هارس باډي چې کوم ده کنه هغه ډیر زیات انټي باډیز تیار کی انټي ټاکسین دی خلاف تیار کی هغه نه بیا د بلډ واپس والی سیرم ته راوالي سیرم کې دغه انټي باډیز موجودي دا راوالي دا بیا چې کوم دی هغه کس ته ور انټر کوي نو دې په ذریعه دغه شان چې کوم دی موږ د هارس نه اخلو ټیک ده. دا is a critical component of diphtheria treatment. It is administered as soon as possible after diagnosis neutralize the circulating diphtheria toxin ورته نه کې بس هغه neutralize کی the antitoxin help prevent progression of the disease no disease چې کوم progress کیږي نه چې تو څومره انټي ټاکسین استعمال reduce the severity of symptoms ختمه minimize the complication هم څه کوي هغه کموي ټیک ده. انټي بایوټیک تھراپي څه ده antibiotic bacteria the خامخا antibiotic به اثر کوي antibiotics plays a vital role in management of the diphtheria by eradicating bacteria ختمه ټیک ده. toxin production چې کوم دی هغه کموي بیا د antibiotic choice چې کوم دی هغه سره هغه څه شي erythromycin او penicillin چې کوم دی دا ول ورکوي دا antibiotic choice ده.
بل چې کوم دی انټيبایوټیک ټریټمنټ از انیشیټ as soon as possible په هغه ټایم کې ولې زر کول شي شو او د دې نه مخکې چې ته کنفرم شي چې ډپتیریا ورته شته او که نشته ټیک ده او دا څوک دا کلینیکل سسپیشن کوي بل خبره کلوز کنټیکټ السو ریسیو پروپایلیکټیک انټيبایوټکس ولا هم ورکول دي چې د دې د انفیکشن چې دا کوم دی دا ترانسفر نشي دا یو ځای نه بل ځای ته لاړ نشي سپریډ نشي ټیک ده نیکسټ موږ سره چې کوم دی کنه سپورټیو کیر دی نو سپورټیو کیر بوله چې کوم دی دا څنګه کوو نو سپورټیو کیر د دې لپاره ډیر زیات ضروری دی چې شو پاره کې موږ سره راځي ایر وی مینجمنت وکړي د ډپتیریا دوران کې چې کوم دی ګریش ممبرین د وی چې کوم دی ایر وی ابسترکشن راځي نو د لپاره دی چې د دې رسک نه چې کوم دی تاسو پیشنټ چې کوم دی وباسي او کلوز منیټرینګ چې کوم دی تاسو وکړئ د ایر وی چې بند هونه دی ټیک شو هایډریشن دا چې کوم دی سوالوینګ صحیح نشي کولی نو د ده د فلویډ انټیک دا به بیلنس ساتي صحیح شو ځکه د ده سوالوینګ چې کوم دی ډیفیکلټ وي صحیح نشي کېږي نو انټراوینس فلویډ به ورله ورکړي ټیک ده بل چې کوم دی نیوټریشنل سپورټ نو دته د نیوټریشن ډېر زیات ضرورت دی ویل بیلنس ډایټ دته پکار دی صحیح شو پروموټ هیلینګ د هیلینګ لپاره د امیون ریسپانس لپاره چې زموږ امیون سیستم صحیح کار کوي بیا د کمپلیکیشن به مانیټر کوي اوس د دې ټاکسین د وجې کوم ډپتیریا چې کوم ټاکسین پیدا کوي کنه د هغې د وجې مختلف قسم کمپلیکیشن لکه مایوکارډایټس راځي لکه مسل چې کوم دی د هارت هغه پکې انفیکټ کېږي صحیح شو نیورولوژیکل امپیرمنټ پکې راځي مطلب سټروک هم دی نه کېدی شي صحیح شو ډپتیریا د وجې بیا د وایټل ساین ولې چې کوم دی چې کول دي کارډیک فنکشن چې کول نیورولوژیکل سټیټس چې کوم دی دا ټول ورسره کتل دي ځکه دا شیزونه چې کوم دی افیکټ کېږي د څه د وجې د ټاکسین د وجې کوم چې ډپتیریا پیدا کوي نیکسټ موږ سره چې کوم دی که نه فالو اپ اینڈ ریهیبلیټیشن فالو اپ دې ته وایي که نه چې مونږ چې کوم دی دا کوم انډیویجول چې کوم دی دا ریکور کېږي د ده چیک اپ کول دي چې دا څومره ریکور شوی د نه دا کمپلیکیشن څومره ختم شوي دي د ده علاج څومره شوی ریهیبلیټیشن یې څومره شوی چې دا ټول ورسره به وګورو نو افټر acute phase of the illness individual recovering from the diphtheria required regular follow-up to assess the progress and address long-term effect of complication چې complication څومره شوي rehabilitation may be necessary for individuals who experience complications such as cardiac involvement and neurological deficit دی ورته د دوی دا کتل دي د دوی ریهیبلیټیشن کتل مطلب علاج کتل they may involve physical therapy ولکه speech therapy ولکه other supportive intervention to optimize their recovery and quality of life نو دا شیزونه چې کوم دي دا کتل دي دا یې منیجمنټ کې راځي بیا دی بل چې کوم دی کمپلیکیشن نو کمپلیکیشن مونږ وویل چې کمپلیکیشن ورته څه سره راځي نو ایر وی ابسټرکشن یې ورته څه د وجې ګریش ممبرین یې ورته څه شو سویلنګ چې بلاکیج اف دی ایر وی پکې راځي بیا د ریسپایریټري ډسټرس د وجې راځي چې بند شي او دا څه کاز کې لایف تھریټنینګ اسپیژیشن دا دې ته وایي که نه چې کله یو کس دی هغه ساه نشي اخیستی ساه یې بنده شوي څه دې ته وایي اسپیژیشن ورته وایي څه شو مایوکارډایټس دا ټاکسین چې کوم بکټیریا ډپتیریا پیدا کوي دا کوم بکټیریا چې کوم دی دا ځي په هارټ خواله ځي هارټ مسل ډیمیج کوي صحیح شو ریزلټ کې مایوکارډایټس کاز کېږي بیا چې کوم دی هارټ فیلیر کېږي ریتمیاسس کېږي او سډن ډیت دی نه کاز کېږي نیورولوژیک کمپلیکیشن دا دی چې دا ټاکسین چې کوم دی نرو ته لاړ شي او نرو کې چې کوم دی پیرالایسس کاز کوي او نرو چې کوم دی فنکشن لاس کېږي نرو پالسیز کاز کېږي کرینیل نرو پالسیز کاز کېږي نیورولوژیک ډیفیسټس هم کاز کېږي بیا نیورون ټیک کار نه کوي ټیک شو د دې ټاکسین ډېر خطرناک افیکټس دي ډېر خطرناک کمپلیکیشنز دي نیکسټ موږ سره چې کوم دی ادر کمپلیکیشنز کې موږ سره راځي ډپتیریا رینل کمپلیکیشن هم راځي کډنی ډیمیج کې چې کډنی ډیمیج نو رینل فنکشن چې کوم دی هغه امپیرډ کېږي او کډنی چې کوم دی هغه فیل کېږي اوس سیکنډري بکټیریا انفیکشن Secondary bacterial infection داسې دی که نه چې د damage respiratory tract is susceptible to secondary bacterial damage such as pneumonia کاز کوي او otitis media middle ear infection دی صحیح شو middle ear چې زموږ کوم middle ear دی هغې infection ته موږ وایو او pneumonia دا چې کوم دی ورسره secondary bacterial infection کې راغلی نیکسټ موږ سره چې کوم دی رول اف کمیونټي هیلث نرس نو د نرس اوس څه کار دی نرس دا کار دی که نه چې educating the public about the diseases چې خلکو ته دا ووایي چې د دې سیمټمز څه دي د ډپتیریا دا ټرانسفر کېږي څنګه پریونشن به څنګه کې ویکسین ورکول چې کوم دي دا د نرس کار دی صحیح شو ځکه ویکسین د ډپتیریا نه بچاو دپاره ډېر زیات امپورټنټ دی نیکسټ موږ سره چې کوم دی دا ویلي چې identify and reporting case of diphtheria د ډپتیریا والے چې کوم کیسز دي دا معلومولو چې دا په کوم ځای کې ډېر دي او د دې ټول چې کوم دی د دې ټریټمنټ دپاره چې کوم دی هر څه کول دي دا ټول د چا کار دی
دا د نرس کار دی. ډیزیز از ناٹ سپریډ ټو ادر، چې دا ډیزیز یو نه بل ته چې کوم دا ټرانسفر نشي او ټول کیسز معلومول دي. بل چې کوم دی پرووایډینګ سپورټ ټو فیملیز اینډ with the children who have diphtheria. چاته diphtheria ده د هغوی سپورټ کول دي، هغوی چې کوم دی ایموشنلی سپورټ کول دي صحیح شو، او هغوی ته چې کوم دی انفارمیشن ورکول دي ډیزیز په باره کې، او د هغوی فیملیز ته چې کوم دی د دې لپاره چې کوم ریسورسز دي چې هغې ته اکسس وکړي او هغه څیزونه چې کوم دی هغوی استعمال کړي کوم چې د ډیپتیریا په علاج کې ضروري وي. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی نیکسټ یې ورکړی دی ایډیشنل تھنګز یې ورکړي. ایډیشنل تھنګز دا دي که نه چې پیشنټ له پکار دي چې هینډ واشینګ کوي. بل چې کوم دی که نه چې نرس کار دا دی چې دا انکریج کړي پیپل ټو ګیټ ویکسینیټ، چې ویکسین وکړي صحیح شو. څه خلکو ته چې کوم دی ویکسین ډېر غلط څیز ښکاري. او ورک وذ د سکول اینډ ډے کیرز، د ځینو کې خلکو ته چې کوم دی اویرنس ورکړي. او مونیټر د سپریډ اف ډیپتیریا، چې د وګوري ډیپتیریا څومره سپریډ شوې ده، څومره چې کوم دی د دې اوس پریویلنس سیوا شوې په یو ځای کې، نو دا کتل دي چې دا مونیټر کول دي، دا د نرس کارونه دي. بیا د کمیونټي هیلث نرسنګ چې کوم دی که نه د ویکسینیشن کوریج دې باره کې خبره کوي. امپورټنس اف ویکسینیشن، امپورټنس اف ویکسینیشن دا دی چې ویکسینیشن دا یو واحد یو داسې څیز دی ډیپتیریا لپاره چې د دې دا چې وکړي نو دا بچاو راولي صحیح شو. د ډیپتیریا نه چې کوم دی د دې کمپلیکیشن څومره هم کمپلیکیشن هغه ختموي صحیح ده. بل چې کوم دی دا خبره کوي دې لپاره چې کوم ویکسین دی نو هغه څه شي د هغه مونږ ډیپتیریا، ټیټنس، پرټوسس دې درې واړو په شریک چې کوم دی مونږ یې ورکو، او دا امیونټي اګینسټ د چاکورنیم بکټیریم ډیپتیریا او د هغې د ټاکسین خلاف دا ویکسین کار کوي. افیکټیونیس چې کوم دی د ویکسین څه دی نو هایلی افیکټیو دی، ډیپتیریا بیا دې ته نه کېږي ټیک چې چاته ویکسین دا وشي. نیکسټ مونږ سره دی ویکسینیشن سکیجول او بوسټر. نو خبر دا ده که نه چې دا د دې د ویکسین د ډیپتیریا چې کوم ویکسین دی دا ډوزز ورته چې کوم دی دا ډېر مخکې نه سټارټ کېږي، د انفینسي نه سټارټ شي بیا ورته چایلډهوډ کې کېږي، بیا د دې بوسټر ډوز چې کوم دی دا میلاویږي چې کله اډولسنټ ته راورسي چې امیونټي مینټین کولو لپاره. اډلټهوډ کې ورته چې کوم دی بیا دا ویکسین کوي. ویکسین سیفټي اینډ ایډورس ایونټ. Community health nurse concerned provide accurate information about the vaccine safety، چې صحیح انفارمیشن چې کوم دی دا ورکوي ټیک شو. کمیونټي کې داسې انفارمیشن چې هغې کې څه مسکنسپشن را نشي چې خلک ونه یېرېږي ټیک ده، چې د دې څه ډېر زیات ایډورس افیکټس یا ایډورس کارونه کوي دا ټیک ده. نو ویکسین چې کوم دی د دې په باره کې صحیح اویرنس ورکول دي. نیکسټ مونږ سره چې کوم دی که نه ویکسین پروموشن اینډ ایجوکیشن دی. Vaccine promotion and education دا چې vaccine community health nurse engage in health promotion activities to raise awareness for the importance of diphtheria vaccination. They conduct educational session in schools, community centers and health setting to inform individuals about the benefits of vaccination and dispel vaccine related myths او چې کوم خبرې مشهورې دي د ویکسین د ورکولو باره کې چې دا غلط چیز دی چې هغه چې کوم دی هغه څه کړي هغه ختم کړي او په هر ځای کې د دې لپاره سیشنز وکړي. دا موږ سره و ټاپک و ډیپتیریا. دې نه بعد به موږ یو بل ډیزیز وایو او نن لپاره تھینک یو.